السلام علیکم ګرانو خوږو ملګرو، په دې له شروع جوړو خوشحاله بوی زه یم سیدالله حسن ځل بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نوې ویډیو کې مې تاسو ته یو ډېر ښایسته او زبردسته سبسکرایب بټن او ورسره د بیل آیکن او ورسره اواز سره یو ځای جوړ کړی دی. ډېر ښایسته نوی سبسکرایب بټن مې تاسو لپاره جوړ کړی دی. تاسو به ډېر خوښ شئ. لکه مخکې چې تاسو په کوچنۍ شان د ویډیو کې ولیده هماغه سبسکرایب بټن دی. ملګرو سره راځم تاسو ته درښایم چې موږ څنګه زیات ملګري دي تر اوسه په هغې نه پوهېږي چې موږ څنګه له څخه ګرین سکرین لرې کولی شو، خو تاسو ته په بلې ویډیو کې درښایم. کله چې ملګرو تاسو راغلی دلته به تاسو یو بیکګراونډ راواخلئ، کاین ماسټر ته به راشئ، یوه سلیکشن دې تاسو درښایم. نور تاسو خپله لکه لومړی دا ما وګورئ، ما چې ځان ته جوړ کړی دی دغه وینئ. ملګرو، د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ زموږ د یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. د سبسکرایب کولو لپاره د ویډیو لاندې د سبسکرایب بټن کلیک کړئ او ورسره خواږه چې کوم د ګنټۍ نښه راسي په دې کلیک کړئ او فعال باندې کلیک کړئ او زموږ ویډیو درسره لایک کړئ. ښه ملګرو، تاسو خو ولیده زما سبسکرایب بټن. اوس چې کله ملګرو تاسو خپل سبسکرایب بټن رااخلئ، لومړی به راشئ همغه کاین ماسټر به راخلاص کړئ. کاین ماسټر کې به یو تاسو د خپل هر ځای باندې چې تاسو ویډیو باندې لګوئ هر ډول بیکګراونډ تاسو خوښ کړی وي هغه راواخلئ. تاسو چې په څه ډول جوړوئ، مثلا ما دا جوړ کړی دی تاسو لپاره. دلته به تاسو راشئ، دا به لږ داسې وړاندې راوړئ. کله مې چې وړاندې راوړ تاسو ورسره خپل اواز بیا وروسته راولئ. په دې چې همدغه انځور باندې بیا دوباره کلیک کړئ او دلته کروما کې اپشن ښکاري په دې کلیک کړئ. ځکه چې تېره ویډیو ما جوړه کړې وه، ځینو ملګرو پوښتنه کوله چې د ګرین سکرین موږ څنګه ترې لرې کړو. دلته لږ ورسره داسې راوړئ چې دغه په سم ډول راشي. ګورئ ملګرو، ګرین سکرین اوس له دې څخه لرې شو. تاسو وینئ زه چې پلی کوم کله دا په دې ډول راځي، تاسو وینئ. اوس چې ملګرو تاسو دا په هر ځای باندې استعمالوئ، دې څخه ګرین سکرین لرې شو. نو ملګرو اوس به تاسو د دلته شاته یو بل تاسو بیکګراونډ هر ډول بیکګراونډ چې اخلئ، مثلا بل بیکګراونډ هم رااخیستلی شئ. زه بل بیکګراونډ رااخلم چې هر ډول بیکګراونډ تاسو ورته ټاکئ هغه جوړولی شئ. دا دی ملګرو د بیکګراونډ شاته کړم. تاسو وینئ ملګرو چې د پاسه راغی. اوس ملګرو موږ د دې پاسه خپل چینل انځور څنګه تاسو د خپل چینل هغه ځای څخه چې کله تاسو خپل موبایل چینل څخه یو انځور راوړئ، سکرین شاټ راوکږئ. زما سکرین شاټونه خو دلته دي. د مثال په ډول زه دغه انځور اخلم، دلته به تاسو دغسې ولګوئ مساوي ډول. تاسو بیا هر ډول لګوئ. ملګرو دغه سبسکرایب بټن په ډسکرپشن کې شته، تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. کله مو چې دا ولګوله ملګرو په دې ډول، اوس دلته راشئ په دې انځور کلیک کړئ، دلته خوا کې درې ټکي ښکاري په دې کلیک کړئ او سینډ ټو باک په دې اپشن کلیک کړئ. البته بخښنه غواړم لږ څه غلطي راغله دلته، ځکه چې درې انځورونه دي سینډ ټو برانټ او ویډیو به د پاسه پرې ولګوئ په دې ډول. اوس د پاسه راغی. تاسو ګورئ ملګرو، د مثال په ډول زه تاسو درښایم. دلته خوا کې تاسو ورسره د خپل چینل انځور راوړلی شئ، خو ما خو په دې ډول راوړ. تاسو وینئ ملګرو. ښه نو ملګرو، که به چیرې دا ویډیو خوښه شوې وي، ویډیو سره لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. مننه، که وخت او ښې شېبې ولرئ.